زما د خوږ اسلام عزت مند مشرانو کشرانو دوستانو رونو پتیر جمعه مې رته د توبې باره کې خبره کړې وه چې موږ به الله رب العالمین ته د خپلو کلهمو د ګناهونو توبه وباسو او الله ډیر رحیم او کریم دی زموږ توبه به قبلی او الله دې موږ او تاسو ټولو له د صحیح توبې توفیق را نصیب کړي نو د ګناهونو نه به ځان ساتو څه ګناهونه واله دي او څه غټ دي واله ګناهونه الله رب العالمین په نیکو سره ختموي او د غټو ګناهونو به الله ته توبه وباسو لکه څنګه چې مې درته په تېره جمعه بیان کړی دی اوس غټ ګناهونه کم یو دي زما عزتمند ورونو زموږ د علما د غټو ګناهونو تعریف داسې کوي چې الله او د الله رسول الله په قرآن کې او رسول الله مبارک په احادیثو کې د کوم څیز نه په سختۍ سره منع کړې ده هغې څیز نه ځان ساتل پکار دي او که هغې کې ته مبتلا شو نو دې ته وایي ګناه کبیره یو تعریف یې دا کړی دی او دویم تعریف دا کړی دی چې په کومو ګناهونو باندې سزا الله رب العالمین په دنیا او په آخرت کې مقرر کړې ده او دغه ګناه تا وکړه او حدود پې مقرر دي دې ته وایي غټه ګناه اوس غټ ګناهونه ډیر دي رونو خو رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې اکبر الکبائر د ټولو نه خطرناک ګناهونه بیان کړي دي هغه اووه بیان کړي دي چې دې ته اکبر الکبائر وایي یعنی په لویو ګناهونو کوم بیا دا د ټولو نه لویه ګناه ده هغه اووه ګناهونه خولی دي په هغې کې په لومبي نمبر باندې دی چې هغه لویه ګناه ده هغه د شرک او د شرک باره کې تاسو ته ما په تیرو جمعو کې مفصل بیان کړی دی الله دې موږ او تاسو د هر قسم شرک نه محفوظ کړي نو د شرک نه به ځان ساتي او که پکې راغلي نو توبه به وباسي او که توبه دې ونه وستا نو بیا معاف کیږي نه اگر چې نور ګناهونه الله معاف کړي خو شرک نه معاف کړي نو لومبي شرک په هغې اووه غټو ګناهونو کې دی دویم نمبر چې په هغې لویو ګناهونو کې دی هغه دی ناحق قتل څوک ناحق بی ګناه یو سړی قتل کړي او انشاءالله وتعالی یو جمعه برته زه په دې باندې مفصل بیان کوم چې ناحق قتل څومره لویه ګناه ده او دا څومره خطرناکه ګناه ده دریم نمبر چې لویه ګناه ده او نبی علیه السلام ورته اکبر الکبائر ویلې دي د ټولو نه لویو نه لویه ګناه هغه رونو دا موږ ورته پښتو کې بدکاری وایو او په عربی کې ورته وایي زنا او نن درته په دې باندې بیان کوم چونکه زموږ دا معاشره په دې کې ډېره زیاته مبتلا ده او ګناه انتهایی خطرناکه ده سخت ګناه ده د سخوالي اندازه به تاسو اوس ولګوئ د قرآن او د احادیثو کې چې د دې څومره سخت ممانعت راغلی دی او څومره سخت سزاګانې په الله رب العالمین په دنیا کې مقرر کړی دي او په آخرت کې د دې څومره سخت عذابونه دي او ورونو دې سره معاشره خرابیږي ځکه دا الله په قرآن کې ویلي دي زر ته اوس هغه آیاتونه بیانومه څومره سخت ممانعت په قرآن کې راغلی دي دام نه چې زر ته داسې د یو عام کتاب خبره کوم د عام کتاب خبره بنی بلکې د قرآن د آیاتونو باره کې د دې باره کې برته زه د قرآن آیاتونه بیانو او قرآن هغه کتاب دی چې دا بالکل دی کې اس قسم شک او شبه نشته یعنی چې څه حکم وي دا سټریک او سخت حکم وي نو په قرآن او په احادیثو کې د دې څومره سخت ممانعت راغلی دی په خپله به اندازه تا ته ولګي چې وایي د دې نه خو ځان ساتل پکار دی ځکه زموږ ابدي جون زموږ نه ختمیدونکي جون هغه د آخرت دی هغه د قبر دی او په قبر او په آخرت کې د دې څومره لوی عذاب دی او دنیا کې د دې څومره نحوست دی دنیا کې څومره نقصانات دي رونو د یو کوټی شان
خون دا پارا منگ آغا بدی جن زان لپا دی بانے تباو برباد کرے دی آغا لازوال زندگی منگ زان لتباو برباد کرے دا نرونو دا دی دا پارا بیان کوم چی دا دی نمنگ طول زان او مسلمانان دا دی نزانو ساتی او دا دا علماء کرامو دا کارم دی دا علماء کرامو بانے دا فرضم دی دا لازمم دی او خلق اوری نصیحت اوری او اللام پا قرآن کیوئی چی دویتا نصیحت کوا مومنان دا نصیحت نفیدہ لی وذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین تا نصیحت کوا نصیحت مومن تا فیدہ رسی نو دا نصیحت دا کمال وی چی سوک ویون کیوی اغبان دے مصر کئی او چی سوک اوری دن کیوی پا اغبان دے مصر کئی او چی دا دی نصیحت دا وجہ اللہ منگ بج کرو ستاسم پکے دیر لوی سواب دے و زمان پکے لوی سواب دے اللہ دی منگ طول دا دق عظیم گناہ نور ساتے قرآن کے سنگ ممانعات راغلے دے پینز آیاتو نرتا دا قرآن بیانو او ہر یو آیت چی پا کم شان نازل شوی دی رو تاسو پا خبل اندازہ پا دی باندیو لگی چی واقعی دا خود دیر لوی عظیم گناہ دا دا دینا خوزان ساتل پکار دی لنبی چی اللہ رب العالمین دا دینا دا ممانعات بیان کلی دی نو اللہ سنگ بیلی دی وَلَا تَقْرَبُ الزِّنَا زان دا بدکارے نو ساتے ولی اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا دادا اِنَّهُ دا گناہ چی دا فاحش دا دیر دا بے حیائی چیز دے انسان پہ بے حیائی شی وَسَاءَ سَبِيلًا او دیر خطرناکا او دیر غلط او دیر بیہود لار دا اللہ وی دا دی انجام دا دی لار سشی دی اگا پا تباہی و پا بربادے دی اللہ وی اللہ چی دا دی انجام پا بربادے بانے دی برباد بے پا دنیا کے مو پا آخرت کے او اللہ وی چی زنا من کبھی دا سینے دی وی دی وَلَا تَقْرَبُ الزِّنَا چی دا زنا کم اسباب دی اللہ وی اغی تمیز دی نشی زنا خو دیر الوی قبر دا زنا خو دیر الوی خبر دا اہی کے خسوال نے پیدا کی گی چی زنا اگر دی انسان او کی نا چی کم لارے دا اغی تبم نور لنڈے گی نو چی کمی اسباب دی اغی تبم نور لنڈے گی اسبابی سی دی نظر دی مخلوط یوزے کی دل دی دقشان خبر اتری کول دی اللہ وی دیتا بم نور نز دیکھے گے ولی انہو کان فاحشتا وساء سبیلا دیر خطرناکا او دیر بیہود لاردہ دے اللہ رب العالمین یو ممانعات بیان کرے دی دیم نمبر چے اللہ رب العالمین بیاد دید سزا بارک خبر کرے دا نو سزا بارک اللہ رب العالمین سوئی لکشان بما تدی کے متوجہ کیے گئے اللہ رب العالمین وی الزانیت والزانی فجلدو کل واحدت منہما مئت جلدہ زناکار خزا او زناکار سری دا برونی سے خوچی کم غیر شادی شدہ دائے چچا وادنی کرے نلومبی خوب اولدہ سزاور کے چھ فجلدو کل واحدت منہما مئت جلدہ سل دوری بولاور کے سل غزارا باولا ورکے سل غزارا دورا دادا سرمنی یو لرگی باو او دا سرمنی یو سیز باو او پاگی بے پورا طاقت سر یو سری وقت نو سل بے دوری وقت او سل اللہ رب العالمین چھ پا کم انداز دا دی اگا دا غکلی دی نو ما تبلک دی کے متوجی شے اللہ وی فجلدو کل واحدت منہما مئت جلدہ وَلَا تَأْخُسْكُمْ بِهِمَا رَعْفَةٌ فِي دِينِ اللَّهِ آغا ذات دا خبر کی چھ کم رحیم ذات تے او کم اللہ منتا دا رحم آغا حکم کی چھ تاسو گر پیو بل رحمو کے زب اخبل رحم کم اللہ وی تاسو رحمو کے او چاچھ پز مکی والا باندے رحمو کا اللہ وی اسمان والا با پاغ باندے رحمو اللہ منتا دا رحم پا قرآن کم تاکید کئی پا احادیث کم در رحم بارک منتا او تاسو تا حکم کئی خو آغا اللہ وی چکل زناکار سلیل سزا ورکوے ور لقتا وَلَا تَأْخُسْكُمْ بِهِمَا رَعْفَةٌ فِي دِينِ اللَّهِ اللہ وی دی معاملہ کی با پدیبان رحم نکوے گورے
دا لا دا دین پا دی حکم کی با پا دوی باندے رحم دا سر نکاوے، بلکل رحم با پی نکاوے اللہ ہوئی. دا اللہ ہوئی آغا ذات منتا ہوئی چھ کم ذات منتا ہوئی چھ تاسو رحم کوے پا یو بلبانی. خوچ کل خبر دا زنا را لا اللہ ہوئی نگواری پا دی معاملہ کی با بلکل پا دق خلقو باندی او پا دی زناکارو باندی رحم نکاوے، زلکی با پی نرام والی اللہ ہوئی نرام والی ورکے مضبوط سزا. رونو چھ اللہ ہوئی رحم پی مکاوے نو بل بسوک رازی چھ دا رحم با منتا ہوئی، یو حکم داشو. او دویم نمبر سوی اللہ وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ وَلْيَشْهَدْ او چکل ولا دا عذاب ورکوے اللہوی نو پا کوٹا کی بولا نورکوے نبول پا تنبو کی ورکوے ولکی سچل بکوے وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا دویل بدا عذاب ورکے دی دوانولا طائفتم من المؤمنین میدان تا بیرو باسے دا طولی دنیا محکی بولا سزاور کرے. گورے پا قرآن و پا حدیثو کی دا یو مسلمان بانے دا پردی سختا کی دراغ لے رے، لکہ دا یو انسان نے یو غلطی شوا نو اللہ رب العالمین پا قرآن کی مویتا سو پا دا پردہ واچوے. او دا قشان حدیثو کی میں اللہ نبی علیہ السلام وی چچان غلطی شو پردہ پیا چوے. من ستر المسلم چاچی پا یو مسلمان بانے پا دروا چا ستر اللہ یوم القیامت اللہوی دا قیامت پا رزبا پی زپر دوا چو چاچی پا یو مسلمان پر دوا چولا رسول اللہ مبارکوی اللہوی چا زبا پی دنیا کم پر دا چو موخیرت کم پی پر دا چو. خور اللہوی گوری چی دا کم چا زنا کری دا پر دا با پی نا چوے، بلکہ میدان تا بے رو باسے وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ واقعی چھے پہ سلور گواہان قائم شو، سلور گواہان پہ رالل نو بیا بے راولی و پٹا سزا با اللہ وی نور کرے، بلکہ دا طولی دنیا محی تا بے ور کرے. یو لوی دا مومنان و جماعت پہ جول کے او دا خلق و محی بدل سزا ور کرے. او کما سزا؟ یو سزا خدا دا چکولی او کچری دا زناکار شادی شو دو دو آدھ کلیو نو بیا بسنگ عذابی دام پا قرآن کی راگلی دی. اگرچہ دا آیات اس قرآن کی نشتا منسوخ شوی دا آیات حکم باقی دی. اللہ رب العالمین وی الزانیت والزانی فرجموہما نکالا من اللہ، شادی شو دلا بدا سے سزاور کوئے چھ دوان برونی سے او عبرتناک سزاوی اللہ باورکے نو سب سچل بے کہے رجم بکے ہوکے رجم ستاوی پا کانلو بے اولے پا لوٹو بے اولے. او زمان شہید اسلام مولانا سنجان سیب رحمہ اللہ باوی وی زناکار سری لگ بسنگ سزاورکے وی دلی ونی سپی پا مرگ باندے بے وجنے کل چدا سپی زمان پا دی علاقوں کی لی ونی شی نو خلقوی علا لی ونی سپی دی نو بیا سوک نو بیلچو تا گوری نو کوتکو تا گوری نو تماچی تا گوری نو ٹوپک تا گوری نو کالو تا گوری نو لوٹو تا گوری نو لرگو تا گوری بس ویراوالی اولی وحی چی ملشی. اللہ وی زناکار سلی و زناکار خزا دا دلیونی سپی پا مرک بانی ہوا جی. گور زمون پا دی شریعت کی چکل قصاص علی یو سلی دی قتل کر نو قتل قصاص دادی چی پتورت سر ہوا نو سلی مرشی. اللہوی پتور بددوین سر نوخے پکانو بے اولے پلوٹو بے اولے نو چی یو سلی پکانو پگٹو باندیو لکنا نو یو سلی دا سیوی چی پگولے دیو ویشن بس پاگے سات خبر ختم او بل دا سیوی چی تی پکانو پلوٹو باندیو لی نو مطلب دا دی چا اگر اردو کی وطا منگوائی طلب طلب کر مر گیا طلب طلب کی دا سپا سخت باندی تسا اللہوی باسے چی دی طلب کی گی منگو تا پختو کی سند لپز وائی چی دی دا سی طلب طلب کی ملشی. دا اللہ رب العالمین قرآن کی وی رو نو سلورم نمبر سزا پا دا سی طریقہ باندی چی دی پا دا سی دغنشی چی پا یوزل ملشی نا خب پا سختے پا مرگ باندی ہوا جائے. اللہ رب العالمین نے منگو تاسو سادی دا دنیا کے اوست تینزم نمبر سزا سشیدہ وی از زانیت و از زانی
الزانیت لا ینکح الا زانیتا والزانیت لا ینکح الا زان او مشرک وحرم ذلک علی المؤمنین. دا یو بل سر تعلق دی، دا رشتہ داری، دا تعلق دا پا قرآن کم راغلی دی او پا حدیث کم راغلی دی چی دا یو بل سر بخول تعلق ساتے، تعلق پا پریدے نا پتہ دا سدحمے با نکوے چا سر با روان ویجالا نراولے چی دا چا روان ویجالا یو کس سر رالا او دری روزو نزیاد تشوا دا دا اعمال ادری گی برا نقی جی روغ بکے او سخ ممانعت پا قرآن و پا حدیث کے دنواری دا یو بل سر راغلی دی پرنو یو خبر ہو رہے اللہ وی چی کم زناکار سری دی او کم زناکار خزا دا تعلق و سر ختم دی نبا زناکار سری مومن سری سرا وعدہ نکی زناکار خزا او نبا زناکار سری با مومن خزا سرا وعدہ کی وحرم ذالک علی المؤمنین اللہ وی پا مومنانو دا دوی حرمت را گی دا حرامی دی یرون پا دی طریقہ بانے گوری دا اللہ وی اللہ دا سن دائی جسو دا ناول خبری رتا نکو سزائی پا دی طریقہ دا دنیا کے دا او دا آخرت اگا عذابون خبری دا نو قرآن شریف کی اللہ رب العالمین سخ ممانعت دا دی خبر راغلی دی دا والی دنیا کی سزا گانے ورکے او آخرت کی بے سزا سنگوی با حدیثوں کے اس وارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الزانی یزنی حین یزنی وہو مؤمن کل چھ زناکار سلیو زناکار خزا زنا کی کنا اللہ وی دا دین ایمان سلف شی دقی وقت ایمان لرکلی شی او دویم نمبر حدیث کے راغلی دی وی دا ایمان پہ دا سشی لکا دا چترے پشان پیچچ دی وقت کو دا انسان بانے مرگ راغی دی با بی ایمان دا دنیا نتری او دریم نمبر حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پدا سے طریقہ بیانے چکل زناکار سڑے و زناکار خزا کی نو چھ سنگ منگا و تاسو دا کمیس دا دی غالی نا اوباسو وی دا قشان دا ایمان دا دن اوباسو رونو دا دیر گوڑی سخت حکم دے ایمان سمر عظیم نعمت دے دا ایمان پتا با دا قیامت پورا زولے گی دقی وقتی دا دن نو کو خود دے بکل دی وقتی مرگ راگے اللہ اکبر دا دنیا نبا بیمانت دی او دا آخرت عذاب سنگا دی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو قسم معراج شوی دے یو تا پویخ معراج ہوئی چی اگا اللہ رب العالمین دا مسجد حرام دا مسجد اقصی تراوستو علتے طول انبیاء کرامو تا امامتو کو دا اغز نبی اللہ اسمان تا بوتا دا پا ویخ معراج دی او دا قرآن و دا حدیثونا پا مستندو احادیثو ثابت دی یو دا نبی علیہ السلام منامی معراج شوی دی پا خوب کی خو گوری یو خبر یاد ساتے دا تا اس تمام مخیم ویلی دی اس امرت ویم بیا بی امرت علماء وی چی دا پیغمبر خوب پا امور شرعیو کی دا سشی وی دا وحی وی دا دا اللہ دا طرفنا وحی وی نو پیغمبر چی دا شریعت پا امور کی خوب ہوئی نو دا وحی وی دا دا اللہ دا طرف نا دتا وحی نو نبی علیہ السلام وی یوش پا ادوما وی پا خوب کی راتا یو دو کسان رالن وی یو دا یو لاس نونی ون بل دا بل لاس نونی ولم او ی روان اکلم او پا یو غر باندی ورو خیجو لمی زو سر پا غر تا خطی نشم موتی چی زبا دی غر تا سنگ خیجم وی طالب اللہ تا قدر کی پا من بانے لاس کی دا وی دا یو سلی دا یو لاس نونی و موبل سلی دا بل لاس نونی و اوی روان اکلم چی روان اکلم پا آغی غر باندی و ختم وی دا غر نا آغی غالمی و ناشنا منظر و لیدا وی اغا منظر می لالی دلی نو چی دا غی نمخ کمی غگونو تا آوازو نرالی چغی رالی ککار رالی جلاغان رالی وی ما ہوتی چی دا جلاغانی دا سدیوی اغی سلو راتوی چی مخ کمی غورا وی چی دا سی ورلم نوی دا اور جہنم میولی دا جہنم میولی دا چی دا غرغنڈی پا یو بلکی ورن نوزی آوی عجیبہ مخلوقات میں پا کیولی دا نو زرت آقا نور مخلوق نیادو چی نوری سزاگان سنگوی زما چی غفل کم مقصد دے غرط بیانو وی پا یو قوم باندے ورلم وی چی پا یو قوم باندے ورلم نوی خزی و سلیو او قسم دا اللہ پا ذات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دا آغی صلو او دا آغی خزو
د دې شرمگاهونو نه یو بدبو روانه وه، او داسې بدبو وه چې داسې بدبو په مخ د کائنات کې ما نه ولیدلې. نو ما تپوس کړه وی چې د دې بدبو د وجې ټول جهنميان تنگ دي. وی الله ته وی چې ستا د دې اور نه دومره عذاب مونږ ته نه ملاویږي څومره چې د دې بدبو نه مونږ ته ملاویږي. وی ما د هغې سړو نه تپوس کړه چې دا څوک دي. وی سړو راته وی چې مونږ خو اول پرشتي یو، تا باندې معراج کړو. وی ما ته چې دا څوک دي راته وی چې دا ستا د امت زناکار سړي او زناکارې ښځې دي. د محشر په میدان کې او په جهنم کې به د دوی د شرمګاهونو نه همدغه شان بدبوی روانې، او د دې د وجې به دوی پنجیدې شي چې دغه زناکار سړي او زناکارې ښځې دي. وایي د هغې نه مخکې ورغلم، وایي د اور یو تنور مې ولیده. وایي چې د اور تنور مې ولیده، نو د تنور نه خو دا لاندې نه چې دا لمبه هوا راشي نو لمبه به راوچته شي. وایي ما لمبه ونه لیده. وایي چې مې ولیدل، نو داسې مې ولیدل چې د هغې تنور خوله تنګه ده، نو د هغې تنګې خولې نه لمبې سره سړي او ښځې بربنډ اوچت شي. وایي ما سترګې پټې کړې. وایي ما ورته چې دا څوک دي راته وایي چې دا ستا د امت زناکار دی. وایي درېیم نمبر کې مې بیا ډېر ناشنا منظر ولیده، او ډېر سخت منظر مې ولیده چې په درېیم ځل مې بل کم دغه ولیده، او هغه دا و چې دا انسانان دا وجودونه غټ شي وو، او په دې وجودونو باندې للمانان اخته وو، او هر یو للم ما چې ولیده نو هغه د دنیا د قچر عمره وو، او دا په دې انسانانو باندې لګیا وو. وایي ما ورته چې دا څوک دي راته وایي چې دا ستا د امت زناکار دي. په قبر کې به د دوی عذاب داسې وو، دا قچران به پی، او دا دغه به للمانان به پی الله رب العالمین او ماران مقرر کړي. نو رونو سخت عذابونه دي. د الله رب العالمین د دې مؤمن او ساتي. الله رب العالمین د مونږ او تاسو د دې بدکارۍ نه زمونږ نسلونه الله رب العالمین محفوظ. د قیامت ورځ چې کله شروع وو، مونږ به د الله رب العالمین دربار ته ډېر زیات د رحم ته طلبګار یو، او هر انسان به د الله رحم تک قتل وي. په اعمالو پورې بچ کېدل نشته، اعمال صرف د دې رحم د لټولو دغه ده. خو د قیامت په ورځ به هر انسان دا دغه وي چې الله ته په ما رحم وکړي، او د الله رحم به زیات وي. دا به ورئ ګورئ د قیامت په ورځ به په مؤمنینو د الله رحم څومره وي. نو دا ګورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العالمین کله دا رحم پیدا کړ، دا حدیث تاسو تمام مخکې ویلې دي، بیا یې مواره نو دا رحم یې سلی ایسی که، نو یو ایسی دنیا ته رالېږه. تاسو چې په دې دنیا کې دا رحم وینئ چې دا مور بچی سره کوي، دا انسان انسان سره کوي، دا زناور خپل بچو سره کوي. او رسول الله مبارک دوه مثال داسې یاد کړل لکه څنګه چې اس خپل بچی رانږدې کی، چرګ خپل بچی رانږدې کی، دا داغ یو رحم ایسه ده، د سل رحمو یو کم سل سل شو. رسول الله مبارک وی هغه یو کم سل رحمه الله رب العالمین ځان سره ایښې دي. نو په هغې باندې به رسول الله مبارک وی الله ته مې وی چې څه کوې، وی هغه یو کم سل رحمه به د قیامت په ورځ الله وی رالم، او په خپلو بندګانو مؤمنانو باندې به تقسیمو. الله دې پکې مونږ ټول راولي. نو یو کم سل رحمونه به وي د الله. یو رحم دی دنیا کې تاسو لیدل چې څومره خور دی، چا یو کم یو کم سل به څومره وي. خو ګورې واوره دا په مشکات مبارک کې حدیث دی، دا د حدیثو په نورو کتابونو کې حدیث دی چې رسول الله مبارک وي د قیامت په ورځ به الله رب العالمین درې کسانو سره خبرې نه کوي. لا یکلمهم الله ولا ینظر الیهم یوم القیامه ولا یزکیهم. نه به سره الله خبرې کوي، نه به ته الله د رحم او د کرم په نظر ګوري، او نه به الله رب العالمین پاکی. د قیامت په ورځ به الله موږ سره ډېر احسانات کوي. ګورئ دا رحم به دومره وي، د پاکولو څنګه طریقه به وي ما ته وګورئ. پاکولو به دا طریقه وي چې الله رب العالمین به یو ګناهګار راولي و ته به وایي اتعرف ذنبا کذا و کذا و کذا. وایي تا ته پته ده دا ګناه دې کړې وه، تا ته پته ده دا ګناه دې کړې وه، تا ته پته ده دا والو والو ګناهونه به ته یادوي. دې به وایي الله او کړې مې، ځکه چې د قیامت په ورځ د انکار د سره گنجایش شته نه،
لاس بدا باندی گوئی کئی پی بدا باندی گوئی کئی زمکا بدا باندی گوئی کئی نو دانیش تا چیر تا با انکارو کئی دی بوئی بالکل دامی کلی دی یا اللہ دی پا دی زلکیوی خدای دا خواق والو گناہون دی چاگا غٹ گناہون سر بس چل کی دا خورا دا والو والا یادی نو اللہ رب العالمین مائلیقو بشانی ہی چی سنگ دا اللہ شان سر مناسب دا وی اللہ با پی دا خپل چی سنگ دا اللہ شان سر گورا مناسب دا دا صرف زد آستا دا مثال پا طور بانیم نا دا اللہ لاشتا نخ پشتا دا اللہ ذات سنگ دے اللہ تا پتلے گی وی اللہ با پی دا خپل لاس واچے دا دا مینے دا محبت بازی وقت چی انسان دا چو پوگا باندے لاس واچے وی دا قشان با پی اللہ لاس واچے چی گناہون دی کلی دی وی آو کلی می دی یا اللہ وی زلکی پی خدا شرمندو خو بس کلی می دی وی خزا چی دا سمر گناہون دی کلی دی کنا او تا پی شرمنده وی نو دا طول گناہون میں ماف کول پر سوی چی دا طول گناہون میں رلپنی کو باندے بدل کن وی دی با تعالی توی چی خدا آگا نور گناہون چی آگا کم دی راتا یاد دکل وی آگا میں رلپا گناہون میں رتا مافم کل لپنی کو میں بدل کن نو دا قیامت پورز با اللہ دا خفل بندگان پاکی خدری کسان دی چی دا قیامت پورز بے اللہ وی نبو وی دا سر و سر خبری کو مانا نو اپاکوالی و غرحم بسوی خبری وطنو کم گورم وطنا پاگی کرونو یو یاد ساتے پا حدیثو کراغلی دی یو کس پاک آگا دی چی کم سری شادی شدن دی او دی بیام زنا کئی دیکھ یو کس آگا دی اللہ رب العالمین بو سر دا قیامت پورز نہ خبری کئی او نہ بے پاکی او نہ بوتا دا رحم او دا کرم پا نظر باندی گوری نرولو سزاگانی دنیا کم دیر زیادی دی اخیرت کم سزاگانی دیر زیادی دی زان بتی رولو ساتو او چھ زانم تیو سات شوی دا مارا تا توبی بیان کلی دا اللہ تا توبہ و باسا او توبی میرا تا گوری دا غک کلی دی چھ توبہ و پا دی طریقہ باندی و باسی چھ بیا با پا دقی گناہ شرمندے بیا کہے بے نواندہ بدا کس کے چنے بے کم انشاءاللہ قد دین دلوی گنام کردہ اللہ میرا تماف کی توبہ بہو باسے او پا حق او پا سچ توبہ بہو باسے نبیاد اللہ رب العالمین رحم ہم لیر دے صحابہ دیر پاک خلق دے او دیر لوی مقام والا خلق دے خو بعضی وقت دے انسان نگلتیوشی خوچ صحابہ یا توبہ موستن توبہ بے مسمہ توبہ وا یو صاحب و دا غنم و معیز اسلامی رضی اللہ تعالی عنہ دا گناہ تی اوشوا چی گناہ تی اوشوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لراغے و یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پتا وہ وطا چی دا دی سزا دے رضیاتا دا دنیا کی دا سزا چی ارز پکانو بے وجنم و مل بے کم زدہ کو بطیر شی خدا آخرت سزا لازوالا دا نو اوی تا سزاگان مخیون رسول اللہ مبارک لراغے و یا رسول اللہ طہرینی ما پاک کا ولی ایمان دا غلطی شوید نبی علیہ السلام میں زک توبے اوستا لے ماف گئی و صحابہ خدا سے خلق نو کنا صحابہ خدا دیر لوی مقام لری دیر لوی مرتبہ لری رسول اللہ مبارک کوئی یار دا گناہ برند شیوینی اسے بدی و تکتنی و اینا یا رسول اللہ شوید رانا و اسے بدی لا سورلی و اینا یا رسول اللہ پورا رانا شوید نبی علیہ السلامی پس طریقہ بچکی یو دیوی نیا رسول اللہ چھ سلور زلے پزان باندی پخ پلگوی اکلا او دا زمون دا شریعت حکم اندیرو سلور گواہان پیشو یا سلور زلے پخ پلگو سلی پزان گوی اکلا بیا بولے سزاور کے نبی علیہ السلام دیر کوششو کچھلی بچی فاغوی نیا رسول اللہ زدہ قیامت آگے عذابونو تا اگا دا ٹھیک نیم ما پاک کا نبی علیہ السلام وی بوئے زی را روانے کر اوی دے سنگسار کے نبی علیہ السلام وہ سر پخپل لانل وی زدہ حالت نشملی دے نو لال او صحابو تے والک او صحابہ دا سن مدیم نوورین بار تبوت او دکانو گزارونے پی شورو دی بکل کی ناسن کل و پاسی دو دی کہ یو روایت کی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راگلے دے او بل روایت کی خالد ابن ولید راگلے دے دا اوخ یو جامع راواغشتا او پا دی سری دا سیووو چیووو اگا اوخ جامع دمر مضبوطا وا چی اگا سری مات شو دا اگا سر نیوینی پا دویر اپریوا او اگا سر اگا سیچ وفات شو
رسول الله مبارک ته خبرو زما مرګری سره څه چلکو یا رسول الله هغه پورې پرې نه خوده چې ساتي وته نبی علیہ السلام پہ گورے جنازہ موکڑا خود دی کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی کل پا دا جامع دا گزارو کر نو دا دن وینا رو گوا تا وینا پاگا پری وا تا نو حضرت عمر و تا بد ردوے یرا کو تا دا گناہ نو کرنے نو دوم را سخت سزا بم نمیلے آوے داو دا وینا با پمنگم نرا پری وا تا دا سی پا سخت انداز خبر رو کر رسول اللہ مبارک تا دا خبر رو رسیدہ وی حضرت عمر خواتا دا مرک پا وقتی نیر سخت خبر رو کرنے چ نبی علیہ السلام تدا خبر را لن عمر را تو عمر دا تا وی وی او یا رسول اللہ ایو دروغ نه وی عمر ډیر دی بد وکړ داسه بدی ورا دی بدی وتا نه وی تا ته پته د معیز اسلامی الله ته څنګه توبه وستا الله ته په کومه طریقه توبه وستا ورا عمر او د قیامت دروازه پورې خلق ووره معیز اسلامی الله ته داسه په حق او په سچ توبه وستا کو دا معید اسلامی دا یوتو براوالی دا یوتو با یو روایت کی دا مدینی منوری خلق او بل روایت کی دا قیامت دروز پوری خلق دا معید اسلامی دا یوتو بمراواغشتا او دا قیامت دروز پا خلقو باندیم تقسیم کلکنا نو دا معید اسلامی دا دی یوتو بی دا برکت با اللہ دا قیامت دروز پوری دا طول گنانگارانو تو اللہ مافی دا طول توبہ با قبولی کی معیز اسلامی خدا سے توبہ ویستا دا سے اللہ تا جلا گالو نو توبے سر اللہ رب العالمین دا معاف کی نو مضبوط توبہ با اللہ رب العالمین توبہ سو دا دی گناہونو نا سخت گناہ دا اخروی نقصانات ام دیر زیادتی دنیاوی نقصانات ام دیر زیادتی گوارے دنیا کم دا دیر زیاد نقصانات تی دا انسان بانے قسم قسم بیمارے رازی او اللہ پہ خبہ کی گی حضرت موسیٰ علیہ السلام چکل فرعون اللہ تباک نو موسیٰ علیہ السلام بیا چکم دا دا اصل خار و شام پا آغ شام باندی یو قوم مسلط و چداغی نمو عمالقا او عمالقا یو مضبوط قومو موسیٰ علیہ السلام خپل مرگری تیار کن او ایدی قوم سر جہاد کن دا خپل وطن تیلو باہر کے پا غواقع دی رو دادا ذرہ تا مختصر ویم موسیٰ علیہ السلام مرگری زاد سر را روان کرل او چھے پکل پا عمالقہ باندے ورتلل ناوی تا پتہ ہو لگے دا نو عمالقہ دیر مضبوط قومو مقابلے کولش با خوچے کل او تا پتہ ہو لگے چھے موسیٰ علیہ السلام ہوا سری دی نو دا و تا پتہ ہو چھے موسیٰ علیہ السلام سر دا اللہ دیر بی امداد بی زکا منسو یو عمالقہ وی آغا مضبوط باچہ و مضبوط قوم چھے دا فرعونو اللہ رب العالمین دا موسیٰ علیہ السلام سر داغوی پا مقابلہ کی مددو کو او آغا قومی دا سی تبا کو چش دولس لکا فوجی پا سمندر باندی لو کو نو منگ با دا دوی سا مقابلو کو نیو سلی لر آلے یو بزرگ در آلے آغا بزرگم اللہ بیا آغا مرتد کو بلعمین باعورا سنگا مرتد شو او دا واقعہ دا غرطن بیانو مختصر دا وارے چه کل بلعنی بی باعورا آغا کل مرتد شن آغاوی اوز دا دی قوم مقابلی چل تخیم دا موسیٰ علیہ السلام سر پا تور جہاد نشه کولی پا توپا کاو پا غشو پا لندو و سر جہاد نشه کولی کو دل شکست ورکوی دا دی یو طریقہ را تخیم آغا دادا چه دا بنی اسرائیل راغلی دی و دل تمنگ تا دیره دی او ډیر روزی شي د کورونا راغلی دي دا سي چلو کې چستا سو په دې قوم کې سومره خشته او حسيني جنګي دي ور پرې دي او چې د بنی اسرائیل و سره سکی جنکو ته اس قسم ممانعت ته مکاوي چې موسی عليه السلام ته دې پته ولګی دا چې دوی داس کیم شروع کړ خپل قوم ټول راغښت غوري الله مون سره ډیر لوی امداد کړی دي او اوس دوی دا چال شروع کړ چې د سره غوري دی خوځو ته اون غوري دا موسیٰ علیہ السلام مرگو رو زان بچ کر خو آگا خوزی پا داسی طریقہ را لے چی دا بنی اسرائیلو کی او جرنیلو او آگا جرنیلی دوکا کر دا موسیٰ علیہ السلام اگا مرگری دوکا کر او صرف یو کس پا آگا شپگو لاکو کسانو کی صرف یو کس دا گنا دا بدکاری دا کاروش موسیٰ علیہ السلام تا چی پتو لگی دا وی دیر دے بدو کرے عظیم گناہ دے اوپر دا اللہ قہر و عذاب تو اس گورا
دا آغ یو کس دا بدکاری دا وجی پا بنی اسرائیلو اللہ عذاب راوس دا یو کس دا بدکاری دا وجی پا بنی اسرائیلو عذاب راوس او پا آغ کی او یا زر کسان صرف پا تعون باندی منش دا یو کس دا وجی چی یو کس زنا اکلا تعون پی اللہ رب العالمین راوس دا دا یا زنا دا وجی نو اللہ رب العالمین قسم قسم بیماری راولی او رونو تاسو دی موجودہ دور کم سوچ او فکرو کے دا موجودہ دورو گو رہے آغا بیماری رالی چھ زمان پلار نکم ندی او رہی دلی او اے ما تاسو تا مخم دا حدیث ویلی دی اس امرت اویم بیا بی امرت اویم چھ دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک خلی وینا دا او کو دیر دا احادیث و غٹ کتابون نشے کتے او دا قرآن تفاصیر نشے کتے نیو تفسیر دی و توی معرف القرآن آسان تفسیر دی پا اردو جبا کے دی پا اردو جبا کے تاسو آگا دا اردو دا جبی دق تفسیر معرف القرآن لنبی جل در آوالی لنبی جل او دا دویمی سفاری یو آیات تی وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدُلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ دا دی آیات دلان دی فمارف القرآن کیوں گولے دا حدیث رسول اللہ مبارک دا حدیث مولانا صاحب رولے دی پا روایت دا عبداللہ ابن عمر او عبداللہ ابن عمر وی یوزل منگ ناسو اوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راتو فرمائل چی یو پینز خسلت دی یو پینز گناہون دی زد اللہ رب العالمین دا سوال کم چی اللہ زماد امت پا دی پینزو گناہون کے مبتلا نکی خوکو بالفرس پا دی پینزو گناہون کے مبتلا شو اللہ با دی پینزو گناہون دا وجی پاگوی پینزا عذاب راو دی رونو آگ تفسیر کے تاسو گرے گا حدیث کی لنبی عذاب بسوی لنبی عذاب چی کم قوم کے گناہ صدا کم قوم کے زنا لواتت بدکاری او بے حیائی زیادہ شوا اللہ رب العالمین با پدی قوم باندے دا سی بیمارے راولی چی نبا دا بیمارے دا دوی لا روری دلی انہیں بے نکہ ہو ری دلی دا رسول اللہ مبارک بھی دلی یرون موجودہ دا رو گو رہے آگا بیمارے رالی چی دا انسان پا تصور کے مراتے چی دا بیماری برازی او غد مثال بیا بیا بیانو ما چی گو رہے دا کرونا وائرس دنگی وائرس او کانگو وائرس او پلانکی وائرس او ڈنگری وائرس او ایڈز او دا پلانکی دا ڈنگری بیماری قسم پخدے کو دا زمان پلاران نکو خو دیر الوی خبر دا زیم چی دا دیر شو دا سلوی اختو کالو الگ بم دا بیماری نوی ہو رہی دی نندرولو گو رے دنیا ہے او درولی دا دنیا داغی غٹ وجہ دا دا چی درولو بی حیائی او بی دیواتت او زناکاری پا انتہا باندے را گلے دا رولو زان دا دی سیزن او ساتے دنیاوی نقصانات تی اخروی نقصانات تی دنیاوی اصلا نقصانات تی ولی دا رسول اللہ مبارک ہوئی وارے چی کم سری بدکاری کئی اللہ بدد دا رزق نا برکت اچت کی زلیل با رزق مسی گرزی پیسی با دا دنیا رازی واللہ العظیم کو دی پا دی پیگم او بیابن بیت مینانے او دو جی موجودہ دور کے گورے رو منگ تا دیر خلق علیکہ منگ رتوائی دا بے حیائے نزان ساتے لواتت نزان ساتے زناکارے نزان ساتے دا موبائل دا دی فونونونا او دا دی خبر دا زنانو نزان ساتے خلق لگیا دی پا دی کے مبتلا دی نو داغین نتیجہ دا دا چی بی برکتی دیر راگلی دا دا مخنا اغا نور اچھت چی مخ کے چی کم نورانیت دی ادا انسان دا بدن نوچھت چی سپیر مخا اغا لگیای گرزی او دریم نمبر داوی چی دا زلاغ سکون ختم شی سلورم نمبر غٹ نقصان دا چی مشکلات زیاد شی یو مشکل نبوتی نی چی پا بل باندے بورغلی او بل نبوتی نی چی پا بل باندے راغلی او بدمنی زیادہ شی او دا طولو نلوی خبر دادا چی انسان پا دا سی مشکلاتو کرا شی چی نن تاسو گو رے 80% مقدمی نن دا جنسی تعلقاتو دا وجہ راغلی مرگون راغلی 80% 20% دا دا زمکی او دا جیدہ دا او دا پلانکی او دا ڈنگری دا مرگونا راشی نورتا سو گو رہے 80% مرگونا نن دا جنسی تعلقات نن سبا خدا سوشل میڈیا دے رہتے دا خوچی گو رہے علیکہ داولی علیکہ خوخو علیکہ وچے لے دے دا خزی بل سر تعلقی رونی سے اگا خزم لکی سوک خور ملکی سوک لور ملکی نن تاسو گورے 80% چھ کم مقدمات تی دا ٹول دا جنسی تعلقات دا وجہ او دا غیغت وجہ موبائل او دا بے حیائی دا
نرول دنیاوی نقصاناتی و خروی نقصاناتی ذات ساته دا دینا دا دنیا یا سورز جن دے اصل جن زمان دا اخیرت دے اصل جن زمان دا قبر دے او کو دنیا کی توبی اللہ منگل توفیق را کر دے پتی رجوعہ میں رتا توبی مفصل بیان کر دے واللہ لازم کو دا گناہون را نشوی اللہ رب العالمین تا معاف کی اللہ با دے دا قیامت مورس چرتم زلیلے نکی چرتا با من دا قشان عذاب دن رکی خوکو توبہ دے پا حقا و پا سچا ویستا توبہ ستا وی پا تیر جمعہ میں مرتا بیدی اسی رتا بیاویم چھتا پی محکم شی پا تیر شوی گناہونو ندامت موجودہ وقتی گناہ پری خودل او آئندہ دا قص کول چھ زبا دا گناہ نکوم دیتا وی توبہ خدا توبہ دیستی وی اللہ با دے ددق دنیاوی عذابونو نمساتی اخروی عذابونو نمساتی نو دا دے دا وجہ اللہ رب العالمین پا دومر سخت طریقہ باندے دا دے اغا ممانعت بیان کردے سوی اللہ رب العالمین دا آیات دوبارہ بیا یوزل اغا روی جنیرتا کم بیر تمخکم چا اللہ وی الزانیت والزانی فجلدو کل واحدت منہما مئت جلدہ روم بے عذاب دادی چا سل کولی ہوا او سل کولی دیزا راش چرتا پکو ٹکی ہوا پٹی ہوا نا اللہ وی دا شیبا نکوے او چا کل سری و سری وی نو رحم راشی نو اللہ من قوی گوار رحم بنا راولے وَلَا تَأْخُسْكُمْ بِهِمَا رَعْفَةٌ فِي دِينِ اللَّهِ دا اللہ پا دی حکم کے بار رحم نراولے اللہ وی اللہ او بل اللہ سوی وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ کلا والا عذاب ورکوے نو ماتا سوی چھ دا اللہ دا رسول دا حکم دے منگتا چھ پا مسلمان پردہ واچوا خو اللہ وی پردی با پینا چوے کلا پی ثابت شدہ جرم نو عذاب بولا و سزا بولا ورکوے خدا سے بنا ورکوے دا طولی دنیا مخ نظان بساتو انشاءاللہ و تعالی قصب اللہ رب العالمین سرا دا وعدہ بکو او دی خپل نفس سرا او شیطان سرا بدا قصبو چی دی گناہ نبا منگا زان ساتو چی او دی ساتو اللہ رب العالمین با دی دنیا مخشتا کی اخیرت کی بمرت خشتا کولی داغی دا پارلوی ذریع دادا چی دا نیکانو صحبت تورزے دا علماء سرا کینے دا علماء سرا پاسے کینے دا علماء سرا تعلق جول کے سار میں یو کتاب کا تو وی چھے کم سری دا بدکاری کئی دا دبا دا علماء سر بغزی دا علماء سر بغزی دا علماء سر بکی نوی زدی مرگورو تا اکثر وی دوی ماتوی ہے دی پلان کی سری عالم پسی خبر ہوگا دی پلان کی سری عالم پسی بدی ہوئی ماوی تاسوی بیک گراؤنڈو گو رہنو دا دبا یا کور کی زناکاری ہوئی یا با دی پخپل زناکاری کم سری روغ ہوئی دا گناہون و نزان ساتھی و خصوصاً دا دیں دی با علماء پس اسنا ہوئی دا پا باقی دا پا روایاتو کرا گلی دی چھے کم سری بدکرداری دا با علماء سر دا نکانو سر بغزی نو دا علماء ترا نزدی شے دا دی دا وجب اللہ رب العالمین دا دی گناہون و نتاسو ساتھی دا پا نیک صحبت باندی کی گی پا ذکر و اسکار باندی کی گی چرت دا علماء مجلس کی کینے دا علماء سر کینے زکتا ساکسر داوے گور دا ما دا بیانو کم دی سلکی یو سوچ و یو فکر راگے او کلا تا دی گناہ تا مخکی گی نو دا خبری بستا سوچ تو ذہن ترازی چھے اللہ رب العالمین با ما یو رز رانی سی ما باندے با دی گناہ آگا سزا با ما لراکی ذہن تا دا یو خبر را دا دا وجہ سر وجہ رالا چھے علماء تکی ناسی نیکان تکی ناسی زخو نینا علماء دانا تا مثال پا طور باندے ہوئے چھے دا دی نسبت او دی تعلق دا کمالوی چھے تا با دقی سرا دا دی آگا دا غی بدغنا با او دا غی دا دی نحوست نبا تا زان ساتا لیکی گی نیو دا علماء سرا ناستا بل دا قرآن شریف تلاوت چھے سوک دا قرآن شریف تلاوت باقیدگی سرے کئی یو سپارہ کم از کم دروازی کئی کم از کم یو سپارہ تلاوت دی با اللہ رب العالمین دا بدکارے نساتی او باقیدہ پینزو والا وقت دا منس پا احتمام سر دا جمعی او سرے لگ ذکر و اسکار او دا علماء سر دا مدرسو سر تعلق دا سیزون دا سیدی چی دا با دی دا گناہونو نبچ کئی نو دا علماء سر تعلق ساتے دا نیکانو صحبت کی کینے منز و تلاوت او ذکر و اسکار کوئے انشاءاللہ اللہ ومد دی گناہ نساتی اللہ دی منگو تاسو طول دا دینا محبوس کی درو شریف ہوا ہے دا پزلی ربی زوی دا اپریشن کلی دی دعا و تو کہ اللہ دی والا صحت و عافیت پر کہ دعا کہ اللہ زم بحال باندے رحم کی اللہ زم گناہونا معاف کی اللہ منگو تاسو طول دا دی بدکارے نو ساتی خصوصاً دا دی
زیناکارے نا دلی واتت نا اکثر خلق د قلوی غضب دادی چھ دلی واتت پا دی گناہ کے مو علکانی ساتی دی بید علکان سر تعلق ساتی علکان سر آغا بچہ بازی کئی دا طول رونو پا دی سیزون کے رازی نو اللہ دے مند دی طول نا محبوس کی چان شوی وی اللہ دے وطا توبی توفیق ورنسی کی او اللہ دے والا بیا پا دی توبہ باندے استقامت ورنسی کی اللہ دے مند طول او زمان اہل و عیال زمان بچی زمان خویندے میندے زمان زنانا اللہ رب العالمین دا بدکارے نو ساتی دا بے حیائے نو ساتی دا بے شرمے دروازے نو ساتی او اللہ دے مند دعا لو جہانو خیر نصیب کی اللہ دے مند گناہون و معافے او دا توبی توفیق دے راتا اللہ نصیب کی او کشیوی ویرانا خدے پاک دے داغی معافی راتو کی اللہ دے مند دعا لو جہانو خیر نصیب کی اللہ رب العالمین دے مند خیر و دا عافیت نڈک زندگی نصیب کی سمر بیماران دے اللہ دے طول صحت ور کی سمر مردگان وفات دے اللہ دے طول مغفرت نصیب کی سوک قرض داران دے اللہ دے دا قرض نخلاص کی او سوک بے اولاد دے اللہ دے والا نیک عمل اولاد ور کی او دا چا ناری نو اولاد نشتا خدے دے والا ناری نا نیک عمل اولاد ور کی او دا چا رشتی نشتا خدے پاک دے والا دا حیو دا عزت دا دق زوانانو دا خوخ رشتی دے والا اللہ ور کی اللہ دے زمان دا دعالو جہانو خیر نصیب کی چا منتا دا دعاگانو دا پاروی دے اللہ دا طول دعاگان قبولی کی خصوصا دا بار خلقنا و دا بار زیرنا منتا دا دعاگانو دا پارا دیر خلق کوئی اللہ دے دق طول زنانو نارینو چچا منتا دعا بیلی دی خدای پاک دے دعا گانے قبولی کی جائے مجھے حلیم آباد تا سمر مزگزار ملمانو قربان رازی اللہ ہر قدمی پتل نہیں کہ خودی کی او دا دعا لو جہانو خیر اللہ زندہ طول نصیب کی برحمتی کا یا رحمان